ذبیح الله مجاهد وای او سپین بیرغ لرو او کافی ده. د اسلامی امارت وایان ذبیح الله مجاهد د هیواد د درې رنګه بیرغ د برخلیک په هکله د پښتنې په ځواب کې ویلي چې د بیرغ ډول توقیفي نه دی او هر جریان چې واک ته ورسیږي کولی شي چې د هیواد بیرغ انتخاب کړي. ښاغلي مجاهد همدارنګه رسنیو ته ویلي چې دمګړۍ د افغانستان بیرغ سپین دی خو په مناسب وخت کې هغه هم د ټولیزې هوکړې پر بنسټ به د بدلون وړی وي. د اسلامي امارت وایان زیاته کړي چې موږ اوس سپین بیرغ لرو او دا کفایت کوي. که چیرې په مناسب وخت کې په ټولیزه توګه په کوم بل څه باندې هوکړه وشي بیا له همغه به استفاده وشي. په ورته مهال د سیاسي چارو ځینې شنونکي د یو هیواد بیرغ څرنګوالی د نړیوالو لپاره د هویت پیژندنه کې مهم ګڼي او وایي چې هیوادوال باید د بیرغ د څرنګوالي په ټاکلو کې رول ولري. د پوهنتون استاد زکی الله محمود رسنۍ ته وویل چې اسلامي امارت باید لویه ولسي جرګه راوبولي او له خلکو واک واخلي چې تاسو کوم بیرغ د ملي بیرغ په توګه انتخابوئ. هره رایه چې خلکو ورکړه حکومت یې باید ومني. د سیاسي چارو شنونکی محمد متین محمد خیل وویل چې درې رنګه بیرغ په هکله باید افغان ملت پریکړه وکړي او یا دا چې څه ډول پارلمان جوړ شي ملت پریکړه وکړي. دا په داسې حال کې ده چې په هیواد کې د اسلامي امارت له بیا ځلې واکمنېدو راهیسې د هیواد درې رنګه بیرغ کته او پر ځای د اسلامي امارت سپین بیرغ لګول شوی خو روښانه نه ده چې په راتلونکي کې به د دغه بیرغ برخلیک څه شي.